السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول بشر جوړوې په دی واغ باندې کوم ده مجر روان شو سفر ته او بس تاسو دې کلی ماحول خیر سره وګوره شیخ وسایا خیا خیا وګونی لګي او ډیر ټیم بس دې چې وایم او ته را چې سفر دې نو ملړ نو اوس روان شو او تاسو ته وګورم نه مجر سفر ماحول شو چې سبا کې کیږي وسنا اکثر پکې مجلس وی او خلک پکې ډیر گاډه وی نو تاسو چې کوم ده دې کلی خوې سو ګوره نو مجر خټه تمې خوې سو تاسو ته به دوه ډېره مزه درکړي او چې کوم دی دغه دی کې یخې اوبه هم وي هغې کې خلک راغلي وي لکه ناستې پکې چا چې ډېره ګرمي کې شپوی شوې نو بس راغلي به وي موږ به تاسو ته چې کوم دی د ټول ځای ښیو تاسو موږ سره اوسئ بس دغه دی د خیر سره خلوت ته راورسېدو ښه دیګ چې کوم دی وګوره تا دیګ خو اوبه خیر ده نشته دی وګوره څومره موټرسایکل ولا څومره خلک راغلي دي خیل مو دی وته دور ټول چې کوم دی بلینی دی کوټلې دی وخته پوه شوې چپری موجه کلی ټول بس مکس را غونډ وي او د سفرې ته ټور ته راغلی وي دومره څومره موټرسایکل ولې ته پوهېږې که چې ته جان جوړو دغه دی موج څومره خیال دی دا پولیس ټول را وشړلو سفرې نه او پاته نه لګي چې ویلې نو ګورو چې موږ سره څه کوي موږ سره شړي یو که څه کوي هلکه جوړ ډېر تیز لوړو ها چې ویلې خیر دی او که نه دی نو بس الله پاک دې خیر کړي چې یاره دا ویلې تیز لوړلو خو ډېر تیز لوړو ګره کړي ها دا نوی صحیح راغلی دی دا کې کوم دی پولیس وی لوړو څوکې پرې شولو نه پاته نه لګي چې څه واجه واکه نه موږ هم دغه را خوش کړلو او بس پولیس والا نه مو ویډیو نه کړله ویلې چې انسان دماغ ته به ګورې که نه پیا بیې راخستی و خو دې لکه نوم چې کوم دی را خوش شو خیل مو دی وته نو وختي موږ وایي چې که جان دی خو هغه ټول پولیس راستولي وو او ته ویې چې دې نه څه پوه شوې دغه دی چې کوم دی موږ کنډو ته د خیره سره راورسېدلو او کنډو نه موږ چې کوم دی تاسو ته سټریټ شیو پوه شوې تاسو چې کوم دی دا ګوره سټریټ ولاګ نو بس کلی کې دغه خبرې دي چې ودونه دي بس زنه ناوې پوه شوې نو دې وجه نه موږ ډېر باندې کله اوس په دغه شروع کړل او دوه ها د کلی موسما اډې تر ورسي دې خیر سره السلام علیکم ذوالفقار خان سنگی خان او بس دا خبرې دی اډین را وشتل دو او دا ویډیو لنی خبرې په ګډر نه کی اختر در وشتو زګه چې شزه جان را پشي بو شنو به زره وستان نه غوړم چې شزه به ګرو شي کنه زګه دا ولاو دوبلې نه بور بور یاسه نشي ماسنګي شي مو خیر ده دا له ګورم مشورانم چې کوم در روان دي چې چې ته نارولې دو دا مو سفر تاسو مې ډېر شلای کی پوي شوي چې دا تاسو وینې اسیب درته پرون دمکی راکړی دا راګس کوم ځای کې ده وګوره راګل ها هم ته وګوره کوم ځای کې فاضل لګي جانډي خرسي جی ها فلاون دے صحیح
چوراګه جنډي خرسي جي جنډو تنه تاسو ها څه پکې سي لګا خدای شه بودا سي کو ها دای پسو اوستو دا په 150 منې ها 150 منې تیزل بیو کو درا خان بیو کو ورو اوسې مزه وکړه خدای دې وتا نګه څنګه خیر دې پیرو شه خوې کنا شکر دې باشه شوینو نمازی تو جنڈی پسو سودی دی خیر سرا جنڈی کو 150 روپے سٹا پہ 200 سٹا پہ 500 روپے سٹا وہ دوسرا پتی پسو دا سیرا سالور جنڈی روکا سیرا چکو دے 250 150 پر میں تے موت رو پورا یہ 500 والے دے سالور پیک کا خدا اور رفا جنڈی دی چکو دے وہ تو پنگے دے ولے تے ڈر شال دی کوئی اس پہ مجھ پکڑی کی دماغ نہ خوری ہمو جابو ہاں تو سیرا کیسی ہے کا دکان لگی دلے لگ رہا تھا ہاں مو شمو دے مشران بدل او نور چې کوم دلګه تاسو خو چې دا سه خو بشي ویني وی کلی کې لګه دا سه چې پیسو کې خپه وي نور خپل ځپا دې کلی کې واړی شي او مان صحیح کمی زمانی ناراضي او پلان کوي او دا ټول زمو دا ته کوم دا ټول صحیح بالکل بالکل دې ته خوشالي ته راځي بالکل بالکل او او موږ له کسه خدمت ویني ویل شي ډیر مې ربانی خوشاله سي خدمت مو بار ته وي ډیر مې ربانی حامد دازان کی خان Thank you.